مړه مې ستړی شو په اوبو پسې په اوبو پسې په پور پسې مړه ستړی شو کله چاته یم کله چاته یم چې ما د سره کېږي زه به ځان پور کې اوبو څه وکړم ایس ته بس مې نه رسي نو څوک ښه څوک ښایي څوک راته څوک ښایي نه راته څه معلوم دی نه راله څه چل راځي نیازمین مېلوې کړو ارم نیازمین کړو ما هم نیازمین کړو لاړ رانه ګډوډ دی بلې چل مدد را سره وکړه د الله په نوم باندې د الله پر رضا باندې قسم د وسه کیږي د الله د رضا لپاره زه ډېره بې وسه یم کونډه یم بې اسره یم نه مې نور څه بچیشته نه مې څه خواته شاته خپل پردېش ته په خوشي بیابان نه له چا کور جوړ کړی دی بس په خوشي مېره کې ناستې یم په هغه کې هېڅ درک مې نه لګي د الله زړه مې شته او بله مې نشته بس تاسو د وسه کیږي نو ما سره مرسته وکړه خپل طرف زه ډېره فکر یم هېڅ مې نشته دی بڑا میں ستڑی شو بابو پسی بابو پسی بابور پسی میرا ستڑی شو کل چاہتے ہیں کل چاہتے ہیں جی مال اس رات کے جیسے بھی جائیں گے پر کیوں بو کم سو کما اس سے بس میں دیرے سینو سو کھر سے سو کھائی سو کھرا تھا سو کھائی میرا تھا سا معلوم دے در آلے سے چل رہا جی خاون میں دو کالا ہوشی چھ مر دے خود اسے درک میں دلے گی غزویلے میں غریب لے چاہتا مزدوری میں نشتا دے سمجھ سا مزدوریوں کی چخبل بچو لپے چھتا سا روڑے را پیدا کی پسو کو تر پین دوست کور بود دی آلے ہوئی را غور پسی باچے اوڑ سر لزی یہ بچی و تور پکار دی کرزداری دی دنیا کنی زمان ہی سس نیشت مانا بچہ تا خوزی دلی نو زمان نور سپا دنیا خودے پا ملکی نور سو گریشت دک کئیو بچی میری خواقہ میں بس بچے ہو دی رچے ہو دی